ونكري بدرزي او داهلك تكم كلي ده چيزي رازي داهلك تكم كلي ده چيزي رازي. السلام عليكم استاذ. وعليكم السلام. سيغه چل ده. السلام علیکم ګرانو کتونکو څنګه تاسو ښه ګرانو کتونکو په دا ټیم کې مونږ روان یو شوټ لا زمونږ نن شوټ ته مرګری ټول را رسیدلې دي صدیق عمر روان دي نو اوس ورزو کمزې کې زمونږ شوټ ته اخځه تاسو ته راغي پوری چرته مزه مونږ سره اوسه کسان ټول را رسیدلو سکرپټ ډیسکش ولو نو اوس څنګه ولا کنه سٹارټ اخلو او واخلو ورزو پی یار زما غا سکرپټ کې نیټ کې کم یو نن بچی هغه سینټل جوړی کی بیا دا چې خبره کوم تاسو ټول د زه خبره کوم صدیق چې کلم سکرپ اډ کی غنا ځان د پکې خوراک ولا سین را والی نو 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 زکه کیمرا مینه پاسه چا کلم مله ماټن کا پاسه پاسه کیمرا سیټ کا زر کوا کیمرا سیټ کا تاسو رډی مون ټول رډی یو اسکی والا سره خبره اون تبي غمو اوسه ته کیمرا رډی کا مون رډی یو خان دکاس ډیر زیاده جلدی ده چرته رواني لکه اټلی لا روانه ما میټینګ دی اټلی والا اټلی لا روانه خزر شوټو کو غنا بیا ولا شي سي دي غنا عيسى عيسى د سره ما دان دیو کا د تا مایل ماسر کپڑی زه خبره کوم زه خبره ته کله زه ما خبره ورا د تا مایل ماسر کپڑی دی غنا مې ابا تعالی زر کما غنا بدویل سيد رولا چې ما خو دې خو کته کپڑے ټولې چې کم دی اسری شوی نه وي ما را واچولې ابراهيم ولا د واچولې چا پرنګ دے او بل خبر دا صدا کوم دا کوم کس تے دا زمونږ نیو ایڈیٹر دے زمونږ ایڈیٹر سره ہیلپ کئ کیمرہ کیم ور سره ہیلپ کئ دا صدیق ته صدیق چې کوم نه بس داسیو پرسنلټی دی غنا چې دی باندې حد دی پوه شي نو دی پرسنلټی حد پر تاسو یو سین شوکول والے مې نو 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 الکانو زمونږ رکشا پکار دی شوټ دو پاره رکشا براله راکې چې کوم رکشا زمونږ خو خی ز سید سید ان شاء الله دا دی رکشې ولاړې دی رکشې ډرورانو دې ډېر زړه شکریا ده کو وای کوم رکشا شوټ کې راوړی راولا نو دا په مو شوټ کې وسره والو دا ڈرائیور کیمرہ مین لگیا دی کیمرہ سیٹ گئی ہاں کیمرہ مین رڈی شوی نو شرڈی نو رازے ہاں رازے ویڈیو شروع تخلو انے دا درخ شلے خوا تے خورا شا تا دی سر لاس ملاو کڑے دے نماز سلام کڑے دے اوے دیکھ مارو لی دلے دے یو کی انٹا تقریبا دا اخوا دی خوا کیگی او دی سر لاس دے ملاو کڑے دلته کسرا د لوفینو وې دا ماشومی سره تصویر وبس ماشومم ورته کلا را کړل دا باګه دا اوس ماشومانم کلا را نو شوټ لټ شوه دی شوټ زر کو سیده کنه صحیح دا کنه چل بس دې کې ماشومان بکلا رې نو نو لا تر شي ویډیو کې جګړه خو خوش شلم بګي دا پدې باندې خوش شي پګوت ما باندې او دا زم دې دا پدې سه خو کړې ما دا کوت م پیو خو یاسې اوس پسانه پیو ګرمه کېم کې دې شوټ پدې ډډه سم پکې لګېدلې ما مشمانے نیم شوٹ اوشو نیم پاتی دے ڈیر سے تو کیو زدر شوٹ کوا کنا خان یارا شوٹ تو زرا نیم اپو لگا سانو برا سناولا
خوګوره خوګوره رښو نه وي شوټو شول او زمونږه پسیدا روټه مینه راخورلې نو اوس پر روټه خور د خیر سره تاسو ته ما خبرو غوښه شوټو شول اوس راغلی روټه ته نو پېش باندې ټایم زیات لګي نومره وګه ما کنه د گزاراو کا اها نو اوس دا سکار کو سجی مو ورته ویلو او چاولی مو ورته ویلې زکه چې دغه دوه ټیم نه لګي کم یو سجی رخلې دا ټیم کې چې کم دی روټه را لکنه او اوګي شوی هم ډیر زیات یو کنه نو بس اوس پس کو روټه بخرو راځه لګه زته ورشه دا دی کسان ټول ناسي ټول کسان ناسي داري ساخانه اوګي خو نه کنا نه وسو کې نه روټه را ورسي دا ها ها ټایم برباد دا ان چې کوم پته مون نه لګي دا چې کوم خلاړو دا دی دا دا ها صدیق ځان ته راوړی دی واه واه صدیق صدیق شګنی وړا صدیق شګنی وړا نو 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 د دې هر ځل د بریتا باندې جګړې نه نو دې راځي زما مخه د جټنی ختمه سنولا مې پښ پسې لګلې سړې ناس ته تقریبا 2 غنټې وښه ورته ولاړ دې او شرمن ورته نشوي چې زما ولا پښ راګه کور کې پارټي ده د پښ سنولا را لاله خفه شروړلو څنګه چل جاله کړي زیات نه وخت کړو او کنه یار ما سره دوکو کا څنګه نه سو کسان مخې کراته وي ته خو زمو ملګری مړ تلک صبر وکه پوي شي اها په دې ټیم کې نه وخت شو دا سي چل کنه دا کلم ما سودا پسې لګلې دي نو دې ته سودا لیټ ورکه هغه ځکه دا ورته ماشوم ښکاری دا زمو ټول ټیم کې ماشوم ماشوم دي نه څه شي خره وړم کنه زما کار لیټ خټېټي زبردست زنده‌باد وانجار زنده‌باد خنو دا ولګوم دې سي پر دې ان شاء الله ملاوي کوو د نیولو سره د لویا لا پامان